السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله تعالی دې وکړي چې روغ جوړ یاستئ. ګرانو محصلینو، د عصبي سیستم هم چې شروع کړی و انشاءالله هغې باندې کار کوو. خو دغه لیکچر یو لیکچر یا دوه لیکچره چې زه تاسو ته عصبي سیستم کې برابروم دا نسبتا مهم دي. راځو سیریبرو سپاینل فلوید باندې خبرې کوو انشاءالله موږ او تاسو سیریبرو سپاینل فلوید یا سی سیف باندې. نو په دې کې به انشاءالله موږ او تاسو په عمومي ډول باندې سیریبرو سپاینل فلوید یا سی سیف باندې خبرې کوو، د دې په خواصو باندې، همدارنګه د دې په ترکیب باندې، د دې په دوران باندې او د دې په وظایفو باندې به خبرې کوو. سیریبرو سپاینل فلوید یا سی سیف مایع په فعال شکل کرویډ پلیکسس څخه لیټرل وینټریکل ته افرازیږي په دماغ کې. مقدار یې تقریبا 150 سی سی یا 150 ملي لیټره دی. د جوړېدو اندازه یې 20 سی سی پر هاور ده او یا 1500 سی سی پر ډے ده. د دې مایع په واسطه چې کوم فشار منځته راځي هغه د 110 نه واخله تر 120 بخښنه غواړم 130 ملي متر د اوبو دی. یعنی دغه مایع چې کوم ده دا په حقیقت کې په کرویډ پلیکسس کې جوړیږي، بیا دا لیټرل وینټریکل ته افرازیږي. اندازه مو ویل چې 150 سی سی ده یا ملي لیټره ده او همدارنګه په ساعت کې 20 سی سی او په ورځ ته واړو نو 1500 سی سی جوړیږي. پراپرټیز ته راځو. پراپرټیز اف سی سیف یا د سی سیف خواصو ته. سی سیف چې کوم ده دا په عمومي ډول سره څو اوصاف لري. یو دا دی چې کلیر ده، صافه ده، ترانسپیرنټ ده یا شفافه ده او همدارنګه نو کلاټینګ، همدارنګه کلاټ کیږي هم نه، ځکه کلاټینګ فیکټرز نه لري نو کلاټ کیږي هم نه. کمپوزیشن اف سی سیف یا د سیریبرو سپاینل فلوید ترکیب ته راځو. د دې په ترکیب کې زیات شیان شامل دي. زه یې عمومي د ځینو شیانو نومونه اخلم. مثلا د سی سیف په ترکیب کې امینو اسیدونه، فیټ، لیکټیک اسید، پروټین، ګلوکوز، همدارنګه کلورین، فاسفیټ، میګنیزیم، سلفیټ، پوټاشیم، سوډیم، کریټینین، یوریا، یوریک اسید شامل دي. یعنی په ترکیب کې زیات شیان شامل دي. راځو سرکولیشن اف سی سیف یا د سی سیف دوران ته. سی سیف دوران د اپنډایمل سیل د سیلري فنکشن په واسطه صورت نیسي. ښه، ما مخکې ویل چې دا د کرویډ پلیکسس څخه افرازیږي یا هلته جوړیږي. د دې نه وروسته د کرویډ پلیکسس نه وروسته دا لیټرل وینټریکل ته داخلیږي د فورامین اووال له لارې او بیا تھرډ وینټریکل ته داخلیږي، بیا سیریبرل اکوډکټ ته داخلیږي او د دې نه وروسته بیا فورث وینټریکل ته داخلیږي. کله چې فورث وینټریکل ته یا څلورم دماغي بوتین ته د مایع داخله شي، انتقال شي، نو بیا څو برخو باندې دا تقسیمیږي یا څو لارو ته، څو برخو ته انتقالیږي. مثلا سب ارکنوید سپیس ته، همدارنګه سپاینل کارډ ته او بل سیسټرنا پوینټ ته. کله چې څلورم بوتین ته سی سیف راورسیږي دا بیا څو برخو ته انتقالیږي. سب ارکنوید سپیس ته، سپاینل کارډ ته او همدارنګه سیسټرنا پوینټ ته. راځو په لنډ ډول باندې د سی سیف وظایف وایو چې وظایف یې څه شی دي. سی سیف چې کوم دی د بفر فلوید په توګه
دنده سرته رسوي. بفر سیستم موږ او تاسو په اسید بیس بیلانس باندې خبره کړې وه، نو دا هم په بفر فلویډ کې د بفر د فلویډ په ډول باندې خپله وظیفه سرته رسوي. یعنې نه پرېږدي چې د بدن پی ایچ یا د اعصابو یا د دماغو د برخې دغه پی ایچ چې کوم دی دا یا زیات اسیدي شي او یا قلوي شي. دویمه وظیفه یې هغه دا ده چې د کرانیوم په کرانیوم کې فشار ثابت ساتي. پریشر چې کوم په خپله په کرانیوم کې دی د دې د کرانیوم د برخې فشار ثابت ساتي. درېیمه وظیفه یې چې کوم ده هغه بیا د کرانیوم د حجراتو لپاره د غذایي موادو د وسط یا میډیم په توګه خپله دنده سرته رسوي. یعنې په کوم کې چې په د کرانیوم حجرات چې کوم دي د دې لپاره د یو وسط یو د میډیم یا د یو میډیا په ډول خپله وظیفه سرته رسوي. څلورمه وظیفه چې کوم ده هغه د کرانیوم له میټابولیزم څخه لاسته راغلي میټابولایټ یا اضافي مواد چې کوم دي دا لرې کوي. یعنې هم د کرانیوم حجراتو ته د مواد د رسېدو سبب کیږي، د هغې د سپلای سبب کیږي او هم د دې څخه د اضافي موادو د لرې کېدو سبب کیږي. نو په عمومي ډول سره دا و سی ایس اف. د سی ایس اف پیژندنه اندازه په ساعت کې او یا مثلا په ورځ کې په کومه برخه کې جوړیږي، خواص یې څه شی دي، کمپوزیشن یا ترکیب کې څه شی شامل دي، دوران څنګه کوي او همدارنګه مهم وظایف یې څه شی دي. په دې باندې خبره وکړه. نو الله تعالی مو آباد لره. انشاءالله اټونامیک نروس سیستم لیکچر هم دته په روان درسونو کې اماده کوم انشاءالله. هغه به هم دته ډېر ژر ستاسو په واک کې درکړم. مننه، خوشحاله اوسئ. الله مو آباد لره.